بسم الله الرحمن الرحیم. نړیوال جام د تبن د لپاره یو لوغړی خوري کی چې ترسو د نړیوال جام د لپاره سلیکټ شي او هغه خپل کم استعداد لري هغه تم نړیوال تا کینو د خوشاله زیاده همدا مرمنونو همدې لپاره مون خوري کول چې ترسو نړیوال جام کو افغانستان د لپاره کار کردګي وکړو. 2019 ورلد کپ پالان کې دومره تجربه نه و. اول ورلد کپ هم لکه څه پریشر هم او نور مشکلات هم ډیر وو، نو هغه نه داسې ښې خاطرې نه لرو، خو کوشش به کوو انشاءالله چې دې نړیوال جام کې راتلونکي نړیوال شل ورځ جام کې ښې خاطرې خلکو ته پرېږدو. 15 ورځې تر نړیوال جام.